راکو او چې خبره کوي نو خبره سپړډک مکه وی کبړډک اپ پر خبره پوری کې چې ارګیو څنګه دا سړی چې خبره کوي صحیح او دا شی مخالف هم نه نو تاسو به په څه په درمانه دل په وړای کړی عقلمن پچی عقلمن یعنی عقلمن په سیر او کم کم بچ کو به یې صحیح نور ما مرګر ته اسلام اسلام نور مرا دی بلدا چې کم دې دا محسوس کړي خدای دې دې نه دې پاتې چې ټوړه وی نو وای په تا په تر څو په جمعه پتی ګیرو پټی پتی په خاجو ته ملي چې کله سم پتر او چبیږي نو دا په راس اترا کې ورته وي ودري کوم دې نو سړی نو یې سپکو یې ما اوان په اوسې یو خبر نو چې تاسو د دوه ډېر ناروا کړی دي دا ټول ډېر باندې کې سره جوړی کې پته تر اوسه کې سره جوړ نشته یان دا خبره په داخل ما دې سره ایده ماما دي وای ته خو خې دې خو دې بیا په دې کې سره جوړ نشته دا نو بس موږ مو یان چې ورته سې جوړ وای چې په اوره سره جوړ شپه دې لري بس ما کاوه نو خې ټول حرکت نه کاوه واه زه وناسه په دې ګاډي مخ کې تور تر اوسه نو خبره ته مې ورته شپه دې را پسیره واښته په ګولیا باندې وخوري علم نقضا كي الله دمنا عبادتنا قضا كي وصلى الله تعالى على خير